راغلی زمون زیتا نو خیر کوشن با اغه سنه کو چې کم پکارو مال خیر گزاره وکوز چې زمون زیت راغلی زمون ملمانی ا ټرای وکو چې اغه کوشن کو چې کم تاسو ته هم سانی دغه لکان هم مرګری هم راغلی سو سرانو باندې سو ویډیو جوړی نو آسان کوشن وکو بزنس سوشل ورک ډیر ډیفیکلټیز هم راځي او سنگ دا هندل کوي ډیر ګران کار نه دي دوان کار نه هم بزنس ته هم دغه دي چې کم هله کریټیسیزم کوي تنقید کوي او هغه تنقید چې زما په خیال هغه د ویلو هم نه هغه خلکو ته ویلو وایي زما هم یو تنقید دی پتا سو باندې چمو وکم بس ما ته بل مقدس نه ملاويږي چې زما دا یوټیوب چینل زما ایجوکیشن ریلیټډ هم نو زما ایجوکیشن هم جی چونګي ما تاسو سره به ډیر کوشش کړو ډیر زیاده کړو چې تاسو زما یو قسم له پروموشن وکړي پروموشن په دې مقصد نه چې ما ته بیک اپ ملو شي یا سو خو ما جداب مخ کې لاړ شي ما تقریبا 95% خپل ورک کو پای کی جی اغه نه پس هم تاسو هیڅ ریپلای رانه لا و جس سره تاسو ریپلای نه کړ تاسو لاړ او پروموټ هم کو نو تاسو لاړ فرمان کس کر لا چونکی زه ذاتی ډیر زیات خپه شوم جی چې داسې معاشره کې داسې خلک هم شته چې غي پل اخرانی د ټولو اول کو ما کم کریټیسم تاسو باندې وکړو داغه لپاره بهانه وړم او بل دا چې کتون کو السلام علیکم السلام علیکم یار سین صدا سره چې طاهر تقریبا 10 منټ مخکې یو پوسټ ورکو چې زه وځي درازم او ډیر ایمرجنسی کې راوتم چې به کې تاسو کته شي دا وځه تا ما سره بل لار نه و بغیر ټو کال دیس ګای یار چل دی ایمرجنسلی لیزو او د اولې هوې چې आवाज نه راځي سو کې کنه خیر دی بدل بدل بیا لم خو خیر ډیر تیزه کې راډو دا سره او سویل غواړي چې ما ایمرجنسي کال وکړم ته ما ته چې الته زو او زر زو نو ستا سره ټیم ریاکشن وو چلو شو یاره دې ډایرکټ وو چې زو زر زو زر راځو السلام علیکم السلام علیکم دا ٹون لاول فور سے ڈیرہ مہربانی ساؤز دا ٹیم ساؤز دا وقت ډیر مننه جزاک الله خیر راغلی زمون زیتا نو خیر کوشن با اغه سنه کو چې کم پکارو مال خیر گزاره وکو زکه زمون زیتا راغلی زمون ملمانی ہے ٹرائی وکو چې اغه کوشن کو چې کم تاسو ته هم سانی زکه لکان هم مرګری هم راغلی سو سرانو باندې سو ویډیو جوړی نو آسان کوشن وکو د ټولو اول کو چې کم کریټیسیزم روان دی تاسو خلاف یا روان او اغه څنګه هندل کوي ډیر مننه ډیر ستاسو دراتک جی او مشران خبره کوي چې ګله ونه میوداري نو په هغه باندې خلک کاني ولي دا کوم په دغه سره په طریقه سره ټیټ کوه هغه موږ دونه سیریس نه خو دغه سره صحیح او بلدا چې ستاسو فیوچر پلانینګ سړي یاره پلانینګ وړه خطرناک دی جی ایکسپلین پلانینګ همیشه موږ دغه د وخت نه خدمت کول دي جی او پسیمانو کې خدمت کول دي ولسو د قوم زمونږ د یو زمونږ د نوجوانانو هغه په سوشل میډیا پترو باندې دا هغه په عام ژوندۍ کې دا هغه د هر حساب سره دا نو پلانینګ موږ همیشه دغه د چیرکه په هر سټیج باندې او په هر ځای کې یو د خپل یو د خپل پښتنو دا یو د سلارې سمکو همیشه زمونږ قوم زمونږ خلک نظر انداز شوی دي نو غواړم دغه چې موږ د خپل سوشل میډیا په تر باندې د خپل ملګرو سره د خپل قام د خپل نوجوانانو خدمت وکړو صحیح ا د کوم ځای نه موټیویټ شوی چې دا سی او پلیټ فارم هم د دې تر اخلل اوس زوی دي د کوم ځای نه دا سټیپ واغستې تاسو دې تر سره اخلي اصل کې دا مخکې محسوسو پر ایکسپلین کړی دي زموږ پښتنو کې کتا سو مخکې خیال کړو د نن درې سلو غره مخکې زموږ کلچر په ډېر عجیب غوندې کې انداز کې دنیا خلکو ته خوړو چی سیری ډرامې یا کوم چې فلمونه و غیره نو هغه ډېر عجیب انداز کې زموږ پښتنو کلچر نه دا زموږ پښتنو کلچر دی تاسو ولاس کې کیمرې دا د هوټل ریسټورانټ دا ټول پښتنو راغون شوی دي مینا محبت عزت احترام زموږ اصل کې کلچر دا دی نو دغه مې په ذهن کې راغلی و چې زموږ کلچر څنګه دی داول دنیا ته په خطو غوښمن خلک نه خای ولی په غلط تصویر دوم خلک خای دغه وجه ما موټیویشن هغه څه چې د دنیا ته خپل ریل فیس خو یو پښتانه څنګه دي دا خلک څنګه دي زموږ یو څنګه دي او دغه مې مو دغه مې موټیویشن چې دی فکر راغلی بزنس
سوشل ورک ډېر ډیفیکلټیز هم راځي او څنګه دا هندل کوي ډېر ګران کار نه دي دوه کارونه هم بزنس دی هم دغه دی بزنس روڼه مې دی الله دې وته ډېر ژوندۍ ورګي او مشر دی او کشر ماشاءالله نو بزنس هغه ټول هندل کوي پای کې زما 0% انټرفیر وی نه جو افس ته ډېر زما او نه جو دا غیر خبره کوم نو بزنس مې روڼه ډیل گئی او خپل ژوند مې هم بزګ خپل سوشل کارونه دا سوشل ورک ته وقف کړل صحیح چې کوم هله کریټیسیزم کوي تنقید کوي او هغه تنقید چې زما په خیال هغه د ویلو هم نه هغه خلکو ته ویلو وړي الله دې ټول خوشاله ساتي ټول ته مینه محبت خوره وي جی دنیا ناسي مې پرت لن دي ګرام صحیح یو خبر دای چې الله تعالی و چې کابو ورانه خو د انسان زړه مو ورانه صحیح زما خپل د خوشي چې زړه زار نشي چې زړه زاري و نشي او دا مخکې ما وې دنیا د هر څه خپل سوچي د هر څه خپل نظرې د چا چې سونه علم وي دونه داغه خبرې نو ټول ته دغه درخواست چې مینه محبت خوره وي نه صحیح زما هم یو تنقید دی پتا سو باندې چومو وکم بس ما ته بل مقدس نه ملاویږي چونکی زما دا یوټیوب چینل زما ایجوکیشن ریلیټډ هم نو زما ایجوکیشن هم جی چونکی ما تاسو سره به ډیر کوشش کړو ډیر زیاده کړو چې تاسو زما یو قسم له پروموشن وکي پروموشن په دې مقصد نه چې ما ته بیک اپ ملو شي یا سر خو ما جدا مخ کې لاړ شي ما تقریبا 95% خپل ورک وکړ پای کې جی هغه نه پس هم تاسو هیڅ ریپلای را نه لا وجه سره تاسو ریپلای نه کړ تاسو لاړې او پروموټم کو نو تاسو لاړې فرمان کس کرلا چونکی زه ذاتی ډیر زیات خپه شوم جی چې داسې معاشره کې داسې خلک هم شته چې غي پل وخو باسي او داسې کار نه کوي او بیا تاسو دې سره تلاړې نو استاد تنقید چې کوم دی په خوځي کې باندې ډیر خطر تنقید دی صحیح او دا زه پرشنت کوم کم چې تاسو خبرو کړه د میسیجز کنه جی نو کته زمونږ واس 1.5 ملیون دسی په فیسبوک باندې فالوورز دي ټوټل چې کول ملا کې 2 ملیون نه به ودی جی لدی ایوریج میسیجز مونږ ته راځي 15-16000 پوری وز تا ته موبایل در کومه تا ته 100 میسیجز راشي ته په کې 10 بار وګوري 100 میسیجز ته نه شي کراس کول بالکل چې کله 15000 16000 ایوریج میسیجز تا ته راځي نو هغه ډیر زیات ډیفیکل شي ډیر زیات مونږ ته ګران شي نو څه خبره صحیح ده ورته زموږ سره نه شي چې تاسو سره موږ تر کې دي ته چې سنکار کې د علم په حواله سره نو ټول درخواست چې تاسو سپورټ کی او ستاسو بلاګ کوم نمبر نو موږ به دلم سپورټ کوو ان شاء الله ان شاء الله پښتانه ډیر زیات دي سټ سوشل میډیا تماشا لا ډیر زیات را روان دي یو خپل پلیټ فارم دی کوم چې تاسو د حضور واقعي وګورې اس نوري واقعي وګورې نو واحد دا سوشل میډیا و دا پلیټ فارم چې هغه تر دا غټ غټ خلکو دا سیاستدانانو ته رسولا نو خپل پلیټ فارم دی راشي پښتانه یا بالکل خپل پلیټ فارم دی او زما خوده چې کله ما سٹارټ هغه سره باغ ټیم بچا ولاګینګ وغیرہ نه پیژندو فرست په پښتنو کې ولاګینګ ما شروع کړو بالکل دغه سیستم دې دغه وجنه مونږه دا شروع کړی چیرته پښتنو خط تصویر دنیا ته وخایو اوس بلې ګډه ټیلنټډ خلک دي نه سوشل میډیا تر ټولو دراتک پکاره خوته مثبت طریقې سره د دې یوز کول پکار دي ته که په سوشل میډیا باندې س کمنټ کې یا س ویډیو شیر کې دا مهره و چې یار ته پوره خپل قام ریپرزنٹ کړي د پښتنو ته خپل ځان نه ریپرزنٹ کړي نو پکار دې ټول چې راشي خو مثبت او خطر کې سره استعمال صحیح اخیری د ټول اول کوم ماکم کړی زم تاسو باندې وکړو دا غیر پر بهنه وړم او بل دا چې کتونکو ته سمس ورکوي لاسته ته خرنه په همیشه زما دغه پیغام مینا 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 محبت دنیا پاتې دا نن نن د مونږ ناس یو نن 100 سال بعد به مونږ په دې ذکر نور خلک وي داسې وخت تر کې زمونږ ناس ته زمونږ 50 55 منټ دی وتر ته یی کیږي مګ انټه تیریږي هغه دیو بل جدا کیږي نو چې کم اس کم په زړه کې مې ور سره مینا احترام یې چیرې چا سره ملاو شی ما اخلاق کوي او مینا محبت خو روانه فاطمه دا دغه زمونږ میسج ډیره مهرباني ستاسو درته ثانک یو جی ډیره مهرباني جزاک الله خیر ولي مزو ته پرې کنه نہ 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 بس مو میں دے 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 دے